اوه مهرباني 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 ورا چې دا ما سره خپلې والا کینی کنه نو زما الفاظونه ګډوډ شي وای دا خو بیا مخکې روانه ده دا ساته وای دا څنګه چلې دا خو مړه دا ما سره جابړه ده ا جابړه کوي خلک ګوره چاپړه کوي کو جابړه کوي جاپلا او جاپلا والله مالا تا جاپلی نوم در آجی سو تا جاپلا میں تینک یو کدر جاپلا جاپلا اچھا گپلا گپلا یعنی مین چار سو بی سی برما سے یو کل جاپلا ہوگا کہا ہاں اگر تا وقت کیا اب مرتبہ جو تین میں مو جاپلا در آجی روکا این پی دی پلیل کو انو مور دے میں دی سکو خزی اگر تیو دا جاپلا ستا ہوئی مور ہوتی زو سقا بارو پاک دا خبر سي او ثانك يو مړه او مننه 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 ما ته چپ چل نه راتلو نه دوی راته وی چې د اخر کې دې سړی جاپلا وکړه کنه نو ګور ودا جاپلا کې جاپلا نو ته مې خپانه شې غوره مې خپانه شې غوره اخر کې قسم دې جاپړونه کې غوره خو نه ما دې وای قدردان شې لیونیا نه لیول لیون د خسره دې غټه کړه د مور ته مې دا جاپلا سره پری سواد ته زه تللم هغه کس وه ګمله ګمله ویله که نه ګمله نه ګابلا ګابلا ګبلا ګبلا آی مین چې اوس ته چاته وی چې زه درځم او ته سره بیا و نه رسېد دروغ وته وی نه هغې ته ګپلا وایي که نه هغه واخور ته وایي چې ګپلا ګپلا نه ډېره خوشحاله مای تاته ګپلې پته شته وایي مړه ګمله راته وایي که نه ته ګلونو ایم خدای ر تبا نه که ګمله نه ګاپلا درته وایي دروغجنه درته وایي خندا نه بیا شنه وه ملګرو ډېره زیاته مننه قدردان سې خوشحال اوسې یو جهان مننه پلی کې راته کنه لږ په ما خو رحم کوې دومره پخا ماشاءالله پخا انداز کې درته ویم چې هیلپ کوې داس دغه 14 لیول کې لیونیا تا سره به زه ګورم په 14 لیول کې ماشاءالله به اوس روان یې او بل چې دی دا بل هم دی د خیره سره په خخه لیولو کې تاسو نه پیسې زمړه خو بس دې ته ته کوم خبره ده او مر منه منه بس نه یو ډالر زغم نه لګول دا څه کوي مړه دا ولادي را سره دی ما سره دا ګوتې کوي چې ګوره اے بوس وګوره ته مر غټ غټ لیول والے کسان او مهرباني بوس څور مخ انسان ته ما بس دا کوله کوله دا غره ګلونه را لید بوس دا جنه دا جنه غره ما سره دا جنه را سره اوس ګوتا کوي دا جنه نه ردی ته اخر کې جاپل کیږي ماته پته ده اے جنه جاپل نه کیږي جاپل شپې اوس خدای ری غر کنه که جاپله ماده کې دا کو وختي جاپله تا ته شی و اوس ما ته سپورټ جاپله زما دا کسان دومره جاپلو والے نه دي دا د شکل نه پیژن جدي دي جاپله نه کوي دی و چې پرې چې پیلي زما مرګ ور استاد مرګ لري زته نږدې نه پیژن خلک لګ ګورم آ جاپلو والا خو تختې دي دي دا ته خلک ناسي زه خیر جاپلو والا نه اے اے جنې تشپې اوس با 5 بجې دي یس 5 دي او سبا خان پیوس پل ټک ټاک کولو کړه دي د خیره سره او داسې ګوري اے ما پیسه کې وی لایپ راځم کنه مې خدای به غدا لایپ ته مرزان شوی دي چوس وتا پی د شپې 15 بجې نه سره او پی داسې شه دي مړه بس خوب نه راځي لایپ راځم ما وی اپی هم تا مزه وکړې موږ ټول خوب نه وکړه اپی راځه کرا لږه ورسره څو ټیم راځي د خیره سره او مړه قدردان شه نادی په خیره لې پیوي خیر ما سلام دغه ته ویلې نه ته مې سلام ورته وای او سلام ورته وای پیتا سلام آباد اوسې بیا آباد اوسې خوشاله اوسې دی ما خرابې کې په کله کله وی جاپلې پته ما کا ګوره زما زه غریب جنې ما ما سره لږ مدد کوي زه خو سو سره غلم دی فانتا یعنی دی ټیک ټاک ته تا زما شاله ملیون کې روانې بلا را ته پته نشي چې پسو لای ول کېره په تبې باز ولا پاپي را دي سو لای ول بلا را ته پته نشي چې سو لای ول کرا ونه نو شوګان دي نه دي اوس بیا شوګان دي ویلکم دے قدردان ویلکم دے او
ته ما بس ګوره خانه 302 خان دې کنه بس ګپ لګو نو خو پوې کنه ویلکم دې اے ته له بیا په راځي 15000 درکړې صحیح وایسه دا اوکي دا ته تیرا لیول والے شر لیول والے چاپ دا کنا آج دلس من دیتا ہوں باسم نا بچے دے رہا یو کسیو گل زا درے کسان شپ گلان یو کسیو گل اے سبرو سنتو لگا اے گلان پلے کی اے درے کسان شپ گلان کاؤنٹنگ میم کڑے دے الے تو ویل کم ویل کم ویل کم ویل کم ویل دا سکا ما بچو اے ماشو میڈی ولا الفاظ درتا نہیں دے دے ہوتا ہوں گھر دے دے ہوتا ویلکم دے پہادا پہادا بھائی اس لمبر کو دے والے دا خیر سر رکھا پہادا آگا لگا واپس شو آگا سیز واپس شو آگا مون ٹیکس نو کڑے آگا لڑو آئی مال واپس ایکو آگا تے بیا چیک کرو اس تو او مہربانی او مننه مننه وګوره څومره ښه انسان یې وګوره لیوانی اوس به لیوانی په خوشحالۍ لیوانی اوسه پورې جړلو نوي ګفټنګ راسره خطا په هدا یو بل غټه پلې وکړه او مهرباني مهرباني دا ولې بجلی راړه علي ثانکیو او ډیر مننه علي ثانک یو وګوره اوس لیوانی خوشحاله شو لیوانی وګوره کنه ستا الحمدلله رونه دي ژوندې دي ولې ونه راځي څوک چې دا لیوانی خوشحالول غواړي کنه نو ماته په بروډ کې چې کوم کسان ناست یې کنه نو داسې پلی ګانې کوي بیا به هم لیوانی خوشحالي هسې به هم دې بروډونه نه تاویږي را تاویږي بل چې زه اینی ته خو یې کم از کم پلی کړې ده ټینګ ټونګ سره دا دغه چې کم دی دا وسه نه راغلې وای مام دلته کې هغه دغه والا دا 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 تا خوړو کنه دا یو دا تا خوړو کنه نه نه ما سره دا ما سره پکې چاپ پرته وای ما خدا خراب کړه دا دوه چاپې دي ما سره دا څنګه چللې په هدا ولې خیر غوړې ته لا ودنه استې نادي هغه ځکه ګټاله په هدا شابه بل دغه کا بعد یو آر موجود بزا هغه وګټل مړه بس د کمنټسونو جواب هم نه درکوم ما نه نو بیللا په نره مې وبیللا نه د اوران له سې کنا شپو او خیوا شپو خیوا آ وڅو آ یس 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 او دام والے شپو دام والے دا زه دا یوسف توګه اسماعیل ویلکم دے
يا رب ولعتي انا دا وقتي شرطة بي دا وقتي شرطة بي ما در تواز گوره تاسو بچه ستاسو غنده که قسم ده ما سره دا ټول خپل ولاړی کنا ما دا دشمنان رو ضرورت نشتا ایو ما سره پا خپل دشمنی کلیر کیگی زا خیر ده مالا بس چوتا بلی ده اکڑانه با دام غطه خبره دا اسماعیل اولی خیر خوده ولی تو نلاری بس اون نیس لیول ده خو بیا ده مزرده دستی معشوم شوه ده چه تا چا چه ده لیولی غطی دی کنا و دی ده گفتنگ نکی کنا بس مالا بس اسو هم دردانه ام خیر ده Guys, tool, double tap or share ke broad. Welcome, oh Levania. Welcome, the double Levania, welcome the. Hey, play the weapon. وې ما جانو دې ته ځان لو لگا ما بچې دې او ما بچې راغو حج اوکې اے لکا ته دې لاله سولې نه ورکه ها راشه دل دماله پپتی کا راشه اما داسې نه نه وګوري اما شو په هدا ډېره مننه یار چین سودا ستام ډېره مننه خپل فلزه باندې تاسو خپل فلزه باندې تاسو ټول محنت کوي مړه قدردان اوسې امینه محبت هم په دې بروډونو کې داري مخامخ لایف کاری